د چهارشنبه په ورځ د باجوړ ماموندو تحصیل کې د ریموټ کنټرول بمی چودنه کې د پخوانی سینیټر هدایت الله په ګډون درې تنان وجل شوي وو. د زیارت په ورځ په ناوګۍ کې ځایي خلکو احتجاجي مظاهره کړې او د ریاست نه د امن ټینګ ساتلو غوښتنه کړې ده. غواړو دا چې ریاست سټیټ چې کوم دی دا د سیمې د امن ذمهوار دی، خپلې ذمهواری دی پوره کړي، خپلې کمزوری دی وباسي او په کار داره چې د افغانستان پاکستان په منځ کې په ریاستي کچه د دې سیمې د منطقې د امن دپاره یو پراخ بنسټ ډایلاګ وشي، سیاسي او سفارتي اړیکې د هغې دپاره دې وکارولی شي. د امن دا غږ دا به په دې سیمه باندې همدغه شان ته کې د ولس لخوا په یو شکل بل شکل دوامداري. سینیټر هدایت الله په 11 جولای کې دونکو صوبې اسمبلی ټاکنو کې د خپل وراره د کمپاین لپاره د مډولې ته روانو چې د بمی چودنې ښکار شو. د دې برید ذمهواري لا هم کوم وسلوال تنظیم نه ده منلې. پولیس وایي د نامعلومه تنانو خلاف یې اف آی آر درج کړې او د لټون عملیات روان دي. روان کال د جنورۍ په میاشت کې هم د ټاکنو نه وړاندې په باجوړ کې آزاد امیدوار ریحان زیب وجل شوی و. د هغه د وژنې ذمهواري داعش خراسان ډلې منلې وه. دغې نه وړاندې تیر کال د جولای په میاشت کې د جمعیت علما اسلام په سیاسي غونډه ځانمرګي برید شوی و چې ذمهواري یې داعش خراسان ډلې منلې وه. دا یو ځل اولنی ځل نه دی د باجوړ د الیکشن، بالکل یو خونی الیکشن و دې ته ویلی شي، ځکه چې هر ځل په باجوړ کې په الیکشن کې همدغه شان کینډیډیټ وجلې کېږي، همدغه شان دھماکې کېږي. دا د معمول دی، اولنۍ پیښه نه ده. په دې باندې د باجوړ خلک ډیر زیات غمجن دي او مختلف فورم باندې د خبرې هم کېږي، د احتجاج او د امن د پاڅون خبرې هم روانې دي. د برید وروستو د پاکستان پوځ پرون دا وکړې چې باجوړ کې د مهم ترهګر د موجودګۍ په استخباراتي اطلاع عملیات کړي. د عملیاتو په وخت انخته کې مهم ترهګر ارپان الله عرف عدنان وجلې دی. پوځ ویلي هغه د امنیتي ځواکونو په ضد یو شمېر ترهګر بریدونو، قلنګ اغېستو او عامو خلکو په وژنو کې ککړ او امنیتي ادارو ته انتهایي مطلوب و. سیړونکي وایي په خیبر پښتونخوا او بلوچستان کې د امنیت وضع خرابه شوې. پاکستان کې د سیړنې او امنیتي مطالعې مرکز سنټر فار ریسرچ اینڈ سیکیورټی سټډیز نومې غیر دولتي ادارې ویلي په تیرو دریو میاشتو کې په ګرد هیواد کې ترهګرو پیښو کې 92% مرګ ژوبلې په خیبر پښتونخوا او بلوچستان صوبو کې شوي دي او په دغه موده کې د پوځ د یو کپتان بشمول 15 پوځیان او د 2 پولیس افسرو بشمول 1.5 پولیس اهلکار وجل شوي دي. خدا خبره کوم رمغه پټه ساتونه دره پاکستان په تاوان دره پاکستان د عوام په تاوان ده. خبره کولو کول پکار دي، ځکه چې ترهه غره پر ضد جنگ یوازې د فوج او د امنیتي ځواکونو په مټ تنه شي ګټلې. د دې لپاره به قوم په اعتماد کړي او چې قوم تا سره ملګری وي دا شي ختمې دي. په خیبر پښتونخوا کې د وسلوالو بریدونه په داسې حال سیوا شوي چې حکومت په 22 جون د ازمه استحکام په نوم د پوځي عملیاتو اعلان کړی دی. حکومتي چارواکو ویلي دا عملیات به د استخباراتي معلوماتو په اساس کیږي او د وړاندې نه روانو عملیاتو کې به تیزی راوستل کیږي. ارشد مومن، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.